که ستاسو ډاکټر تاسو ته د زنګون د بدلولو عملیات مشوره درکړې وي نو دا ویډیو ستاسو په لاره ده. په دې ویډیو کې موږ به د زنګون د بدلولو عملیات په اړه ټولو هغو پوښتنو ته ځواب ووایو چې تاسو یې د یو ناروغ په توګه د عملیات کولو د مخه لرئ. نو خامخا به تاسو د زنګون د بدلولو د عملیات په اړه ویریږئ، لکه دا چې دا به څومره درد ولري. هغوی به ستاسو په بدن کې کوم ډول امپلانټ مصنوعي مفصل کېدي او د بیا رغونې او روغتیا ترلاسه کولو پروسه به څنګه ني. نو مخکې له دې چې تاسو پرېکړه وکړئ دا ویډیو تر پایه وګورئ ځکه چې دا به تاسو ټول شکونه لرې کړي. لومړی شی دا دی د زنګون بدلول. آیا دا زما لپاره یوازینی لاره ده یا ښایي تاسو فکر وکړئ آیا زه واقعیا د زنګونو بدلونو ته اړتیا لرم او که زه کومه بله لاره غوره کولی شم. کله کله یو بل غلط تصور هم شته چې زه ډیر زوړ یم یا آیا زما عمر د دې عملیات لپاره مناسب دی. بیا خلک تل دا پوښتنه په ذهن کې لري آیا زه به د عملیات وروسته د تګ توان نه ونرم یا زما ژوند به څنګه وي. بیا ناروغان تل اندېښمن وي چې آیا زما ټول زنګون به بدل شي او که یوازې یوه برخه وي، یا دا چې د عملیات وروسته به څومره درد ولرم، یا د دې عملیات لپاره زما لپاره غوره امپلانټ کوم دی او د رغېدو موده یا بیا رغونه به څومره وخت ونیسي. نو راځئ چې له لومړۍ پوښتنې څخه پیل وکړو. لومړی دا ده آیا د زنګون بدلول زما لپاره یوازینی لاره ده که کومه بله لاره هم شته؟ نو د زنګون بدلول معمولا ورستي لاره ده. په پیل کې د ډیرو ناروغانو درملونه د وزن په کمولو، فیزیوتراپي او تمرینونو یا د کارتلیج غضروف د بیا رغولو درملو یا د ژوند په طرز کې د بدلو واسطه کېدای شي. که د کارونه ګټور نه وي نو بیا ستاسو ډاکټر ښایي تاسو ته د ستینو انجکشن وړاندیز وکړي. که هیڅ شی کار ونه کړي او له هغه وروسته هم تاسو د زنګون سخت درد لرئ یا په ښې توګه د تګ توان نه لرئ، د مثال په توګه وایو 6 میاشتې مخکې تاسو د دې توان لره چې 30 دقیقې وګرځئ او اوس د زنګون د درد له وجه یوازې 10 دقیقې ګرځېدلی شئ. دا یوه نښه ده چې د زنګون ارتراید زیاتیږي، یا چې تاسو د زنې په ختلو کې مشکل لرئ یا د شپې حتی په بستر کې د اړخ بدلولو پر مهال د زنګون درد احساسوئ، یا چې تاسو پښې کوږ کیږي یا د انګلیسي تورې او په سر کیږي. دا په دې معنا ده چې تاسو د زنګون د ارترایس له امله د جینو وارم په نوم د پغو د کوږوالي له ستونزې سره مخ کیږي. یا کله چې سهار له خوبه پاتېږي په زنګون کې مو د پام وړ پړسوب او درد وي او نشئ کولی خپل ورځني کارونه لکه پخلنځي ته تلل یا د ماښام یا سهار تګ پیاده تګ ترسره کوئ. یا که د چا واده ته ځئ نو باید فکر وکئ چې آیا لاړ شم که نه، آیا هلته به د کېناستو لپاره څوکۍ ومومم که نه، ځکه چې زه نشم کولی هلته ولاړ شم او جوړې وخورم. نو یقینا دا په دې معنا ده چې ستاسو زړه طرز د پام وړ اغېزمن شوی دی. په عمومي توګه موږ تر 15 کلنۍ پورې د زنګون د بدلولو عملیات د ډیره ښه توګه ترسره کولی شو. که د کس د روغتیا عمومي حالت ښه وي، که زړه، سنګي، ځیګر او ټول مهم غړي په سمه توګه کار کوي، که ناروغ وکولی شي عمومي بېهوشي په ښې توګه وزغمي او په ټولیزه توګه د ناروغ د فټنس کچه مناسبه وي او د عضلاتو ځواک یې ښه وي، نو موږ کولی شو چې تر 15 کلنۍ پورې د ټولو ناروغانو عملیات ترسره کړو. په عمومي توګه د 70 کلنۍ څخه وروسته موږ په یو وخت کې یوازې د یو زنګون د بدلو عملیات ترسره کوو. دا په دې معنا ده چې موږ د 2 زنګونونو د یو ځای عملیات کولو لپاره بیړه کوو. موږ یو زنګون عملیات کو، بیا څو ورځې انتظار کو او بیا بل زنګون عملیات کو. نو دا هغه احتیاطي تدبیر دی چې موږ یې په خپل انسټیټیوټ کې نیسو کله چې موږ د 70 کلنۍ څخه پورته د استیوارترایټس د مفصلونو د خریب ناروغ لپاره 2 زنګونونو عملیات کوو. بله لویه پوښتنه دا ده د زنګون د بدلولو عملیات وروسته د تګ راتګ په اړه څه ویلی شئ؟ نو په عمومي توګه زموږ ټول ناروغان د زنګون د بدلولو له عملیات وروسته د 4 ساعتونو په ترخ کې د واکر په مرسته د تګ وړتیا پیدا کوي. زموږ د فیزیوتراپیستانو متخصص ټیم له ناهول سره مرسته کوي چې له بستره راپورته شي او وګرځي. ډیر ناروغان د لوماو څخه تر 10 ورځې پورې د واکر په مرسته په ښې توګه د تګ وړتیا لري او له هغې وروسته دوی کولی شي چې واکر پرېږدي او د کور دننه تګ راتګ یعنی په کور کې دننه ګرځېدل معمولا په لومړیو 3 اونۍ کې عادي حالت ته راګرځي. او که تاسو غواړئ چې بهر د تګ لپاره لاړ شي لکه د سهار یا ماښام چکر، نو ډېرې ناروغان کولی شي چې د یوې میاشتې په ترڅ کې دا کار ترسره کړي. بله لویه پوښتنه دا ده
آیا ډاکټر به زما ټول زنګون بدل کړي که نیم زنګون؟ اوس داسې نه ده چې تل د ټول زنګون بدلولو ته اړتیا وي. که د زنګون یوازې یوه برخه اغېزمنه شوې وي، د مثال په توګه داخلي برخه چې د میډیال کمپارټمنټ په نوم یادیږي او بهرنۍ برخه یې روغه وي، نو موږ ممکن د هغه څه لپاره لاړ شو چې د نیم زنګون بدلولو جراحي یا د یوني کمپارټمنټل زنګون بدلولو جراحي په نوم یادیږي. نو ستاسو ډاکټر به د دې پرېکړې په اړه ستاسو د عمر، زنګون ایکس ری، د ټول بدن ایکس ری او کله ناکله د دې پرېکړې کولو لپاره د ایم آر آی په اساس پرېکړه وکړي. بله مهمه پوښتنه دا ده د زنګون د بدلولو جراحي څومره دردناکه ده؟ اوس د درد د کنټرول د څو اړخیزو طریقو په کارولو سره موږ توانېدلي چې درد نږدې 80 سلنه کم کړو. موږ د ناروغ د درد کمولو لپاره په نخاع کې یو ځانګړی کیټیټر کاروو. سربیره پر دې موږ د رګونو له لارې درمل او درد ضد پیچونه هم ورکو. دا د ناروغ ټولیز درد کمونی. دا ناروغ دومره هوسا کوي چې د زنګون له بدلولو وروسته په لمړې ورځ ناروغ کولی شي ښه خوب وکړي. بله مهمه پوښتنه دا ده زما د زنګون لپاره تر ټولو غوره امپلانټ کوم دی؟ داسې ډېرې ښې هندي کمپني شته چې د زنګونو لپاره ښه امپلانټونه جوړوي. همدارنګه د هند په بازار کې موږ د امریکا او انګلستان د نړۍ ځینې غورې برانډونه لرو چې د زنګون د بدلول جراحي په برخه کې خواخه څېړنې او تاریخ لري. خو ستاسو ډاکټر به ورستي امپلانټ د 4 فکتورونو په بنسبت وټاکي: ستاسو عمر، ستاسو د هډوکو او سني کیفیت، ستاسو د زنګون کږوالي او ستاسو د فعالیت کچه. نو د دې 4 فکتورونو په پام کې نیولو سره ډاکټر ښایي د کومې امریکایي، هندي یا اروپایي کمپنۍ امپلانټ غوره کړي. بله مهمه پوښتنه دا ده د رغېدو موده څومره؟ نو تګ یا د رغېدو پروسه په 24 ساعتونو کې پیل کیږي. ډېری ناروغان تر هغه وخته چې له روغتون څخه کور ته د تلو ورشي د واکر په مرسته په تګ راتګ پیل کوي او ډېری د اوخه نه تر 10 ورځو پورې د واکر کارول پرېږي. تر 15مې ورځې پورې موږ د زنګون ګنډل لرې کو. تر 3.5 پورې ډېری ناروغان په کور کې په ارامۍ سره ګرځېدلی شي او تر 4 مونې پورې ډېر یې د سهار ماښام د تګ لپاره په ارامۍ سره بهر وتلی شي. اوس هغه کوم کارونه دي چې تاسو یې د زنګون د بدلولو له عملیات څخه مخکې کولی شئ؟ یو ډېر مهم کار دا دی چې تاسو باید خپلې پخوانۍ ناروغي کنټرول کړئ. د دې معنی دا ده چې که تاسو شکر لرئ یعنی ډایبیټیز، نو تاسو باید خپله د شکر منظم درمل وخورئ او په خپل خوراک کې باید د شکر اندازه کمه کړئ. بله خبره دا ده چې که علت یابي نو باید د وینې فشار منظم درمل وخورئ، یا که تاسو د تایراید پخانه ستونزه لرئ نو باید د تایراید درمل هم وخورئ. همدارنګه تاسو باید سګرټ څښل پرېږدئ. بله مهمه خبره دا ده چې که امکان ولري نو باید د خپل وزن کمولو هڅه کوئ. څلورم دا چې زنګون د بدلولو له عملیات مخکې تاسو باید خامخا په کور کې د ران د مخکینی او شاتنی برخې د عضلاتو د پیاوړتیا تمرینونه پیل کړئ. دا کار به د عملیات وروسته ستاسو په رغېدو کې ډېره مرسته وکړي. اوس تاسو باید دا ټول ټکي ډېر په خلاص زړه له خپل جراح سره شریک کړئ. زه خپلو ټولو ناروغانو ته مشوره ورکوم چې له عملیات مخکې دا شیان له ما سره وچیرئ. آیا د زنګون بدلو زما لپاره وروستي انتخاب دی؟ آیا تاسو دا د یو زنګون لپاره کوئ که د دواړو زنګونونو لپاره؟ تاسو کوم ډول امپلانټ کاروئ؟ دې عملیات سره تړلې احتمالي ګټې او خطرونه څه دي؟ او زه هغوی ته د رغېدو د پروسې او بیا رغونې په اړه ډېر حقیقي توقعات ورکوم. نو د زنګون د بدلولو عملیات یوازې د بند د بدلولو یو میخانیکي عمل نه دی. دا د درد کمولو، د نیمګړتیاوو سمولو، د حرکت د وړتیا بیرته راګرځولو او ستاسو سره د خپل ژوند په خپلواکه توګه بیرته پیلولو کې د مرستې په اړه دی. نو د خپلو زنګونونو پاملرنه وکړئ، خو که په هر صورت ستاسو ژوند ستونزمن کیږي له خپل جراح سره وګورئ، په دې ټولو ټکو بحث کوئ او بیا د زنګون د بدلولو عملیات ترسره کړئ. د نیکمرغۍ په هیله.